درور په واده باندې مبارکي ویم او د صدر صاحب په اجازت څو شعرونه در سره شریکوم چې که یو بېوسه انسان نن د بله سره واخېسته که یو بېوسه انسان نن د بله سره واخېسته نو بل یې هم د مجبورۍ نه ښه فایده واخېسته او زه چې پردي وطن ته راغلم نو دومره وشوه زه چې پردي وطن ته راغلم نو دومره وشوه هغې په دې اختر کې نوې لوپټه واخېسته ډېره مننه زه چې پردي وطن ته راغلم نو دومره وشوه هغې په دې اختر کې نوې لوپټه واخېسته او موږ د پردي کور نه په کډه داسې هم تلي یو موږ د پردي کور نه په کډه داسې هم تلي یو وړه لورکۍ به مو د ځان سره اوده واخېسته ډېره مننه موږ د پردي کور نه په کډه داسې هم تلي یو وړه لورکۍ به مو د ځان سره اوده واخېسته او چې مې په تا پسې زړګۍ د خپل اختیاره وځي زما د داسې محبت په کومه لاره وځي چې مې په تا پسې زړګۍ د خپل اختیاره وځي زما د داسې محبت په کومه لاره وځي موږ چې په کور کې بېلېدو هغه په دې خفه وه موږ چې په کور کې بېلېدو هغه په دې خفه وه زما د غوږو نه والی د څه دپاره وځي او ډېره مننه موږ چې په کور کې بېلېدو هغه په دې خفه وه زما د غوږو نه والی د څه دپاره وځي او هغه به کېږي نو چې څه پروردګار غواړي خو د قسمت لوبه د خود به انتظار غواړي او زما د کلي هره پیغله د غربت تصویر دی چې چېرته ځي د ګاونډیانو نه بیزار غواړي ډېره مننه زما د کلي هره پیغله د غربت تصویر دی چې چېرته ځي د ګاونډیانو نه بیزار غواړي او یو غزل دی چې نو څنګه به پې نه بلېدو اور بنارسی کې نو څنګه به پې نه بلېدو اور بنارسی کې جوړوله چې د کور خلکو په زور بنارسی کې او هغې هم په زړګي خپله بېوسه مینه یوړه هغې هم په زړګي خپله بېوسه مینه یوړه چې کشره خور تله د مشرې خور بنارسی کې تا هم د ظلمیتوب سپرلي پردي وطن کې تیر که تا هم د ظلمیتوب سپرلي پردي وطن کې تیر که کړي ماته به هم سپین ویښته پیغور بنارسی کې او یوه نیمه چې راشي نو جنت ته کوره جوړ کي یوه نیمه راوړي ځان سره اور بنارسی کې ډېره مننه یوه نیمه چې راشي نو جنت ته کوره جوړ کي یوه نیمه راوړي ځان سره اور بنارسی کې او د خپلو ارمانونو جنازې مې نن لیدې د خپلو ارمانونو جنازې مې نن لیدې کتل مې ستا عکسونه درې څلور بنارسی کې او نیازبینه ستا نیازبینې پرهرونه په زړه یوړه میلاو نه شو پرهر ته یې ټکور بنارسی کې او استعمال کړي د ډېر په چل هنر لاسونه که چا هم ایښي د یتیم بچي په سر لاسونه استعمال کړي د ډېر په چل هنر لاسونه که چا هم ایښي د یتیم بچي په سر لاسونه هسې نه بیا مې مزدورۍ له سهار نه پاسوي زه مور ته نه ښایم خپل پرهر لاسونه اخیری یو غزل شریکومه چې هغې څه نه ویل ګونګی وه او ګونګی هم نه وه هغې څه نه ویل ګونګی وه او ګونګی هم نه وه داسې حالاتو کې ژوندی وه او ژوندی هم نه وه نو په دې دور کې ما ځکه ترقي ونه که خبره ټوله د روپۍ وه او روپۍ هم نه وه نو په دې دور کې ما ځکه ترقي ونه که خبره ټوله د روپۍ وه او روپۍ هم نه وه د اورېدلو یې بیخي په ما کې توان نه ونو د اورېدلو یې بیخي په ما کې توان نه ونو هغه کیسه منم پردی وه او پردی هم نه وه فقیر خو لاړو خو بېګاله به خوب څنګه راځي فقیر خو لاړو خو بېګاله به خوب څنګه راځي چې په کار یوه روټۍ وه او روټۍ هم نه وه ډېره مننه فقیر خو لاړو خو بېګاله به خوب څنګه راځي چې په کار یوه روټۍ وه او روټۍ هم نه وه ننو جړلی خو یې نه شو د پښتو وطنو د چا دپاره به موسکۍ وه او موسکۍ هم نه وه یا بېوسی نیازبین دې څومره ملامته کړلو د چا ارمان یوه نتکۍ وه او نتکۍ هم نه وه ډېره مننه